Alaikum. बस په دې لیکچر کې به مونږ د سیکنډ ایکسرسایز لاست کوېسچن کوو. زموږ سره په داسې فارم کې لیکلی شوی دی. دا به مونږ ځان ته یو ټایپ ته ریډیوس کوو او بیا به یې کوادریټک فارم ته اړو. نو دا چې مونږ یو ټایپ ته ریډیوس کوو سمپل به مونږ دا ټول اکویشن په x to the power 2 باندې ډیوایډ کوو. نو زموږ سره راځي بیا دا چې x to the power 4 divided by x to the power 2 minus 2x to the power 3 divided by x to the power 2 minus 2x square divided by x square plus 2x divided by x square plus 1 divided by x square equal to 0. دلته کې به زموږ سره دا شي x to the power 4 minus 2 نه به 2 راشي. دا به زموږ سره 2 په خپل ځای راشي. 3 minus 2 نه به x to the power 1 راشي. بیا به زموږ سره شي x د x سره ختم شي minus 2 به راشي سمپل. بیا به شي پلس دا به زموږ سره 2 over x راځي او دا پلس 1 over x square equal to 0. پس مونږ سمپل دا دو فارم دا دو ټرم چې دی دا به یو ځای ولیکو. یو دا ټرم یو دا زموږ سره به شي چې x square plus 1 over x square دا یو دو ټرمز مونږ ولیکل. بل به مونږ دا دو ټرمز یو ځای ولیکو. دا به زموږ سره شي minus 2x plus 2 over x او دا minus 2 کانسټنټ ټرم به مونږ په لاست کې ولیکو. اوس که تاسو دې ته خیال وکړئ زموږ سره به دا راشي چې x square plus 1 over x square او دې نه چې minus 2 کاون واخلم دا به x minus 1 over x شي او minus 2 په خپل ځای شي. په دا زموږ سره ټایپ 3 فارم ته چینج شو. سمپل به اوس مونږ دا ایکول ټو څه واخلو y واخلو. وایي چې x minus 1 over x equal to y. نو د دې ویلیو بیا زموږ سره راځي چې بوث سایډ سکویر کو. نو زموږ سره به x square plus 1 over x square is equal to y square plus 2 به راشي. سمپل په دې کې پوټینګ وکړو مونږ. زموږ سره به شي په دې به ولیکمه چې y square plus 2 minus 2y minus 2 equal to 0. دا به راشي y square plus 2 minus 2 به ختم شي. زنګ سره به شي minus 2y equal to 0. یعنی به سمپل زو y کمون واخلم دا به شي y minus 2 equal to 0. د یو y ویلیو به زموږ سره 0 راشي او د بل y ویلیو به زموږ سره 2 راشي. خو دا y په اصل کې د څه برابرو زموږ سره د x minus 1 over x برابرو. بوث سایډ به مونږ دغه ولیکو x minus 1 over x equal to 2. دا بیا هغه سیکنډ ټایپ شو. دلته کې به x ملټیپلای کړو. دلته کې x زموږ سره به دا شي x square minus 1 equal to 0 او دې کې به زموږ سره دا راشي چې x کامن وځي نو x minus 1 equal to 0. د یو x ویلیو به دا زموږ سره فارموله هم راغلی شي. سوري دلته کې دا کامن چې موږ کامن موږ نشو اخیستی. یو دې کې خو x نشته. موږ سره راغلی دا x square minus 1 equal to 0. نو زموږ سره هغه a square minus b square فارموله راغلیږي. نو دا به زموږ سره شي چې x plus 1 into x minus 1 equal to 0. د یو x ویلیو به زموږ سره plus 1 راشي او د بل x ویلیو به زموږ سره minus 1 راشي. دغه شان بس چې دا موږ فایند آوټ کوو نو دا به هم بوث سایډ x ملټیپلای کوو. زموږ سره به شي چې x square minus 1 is equal to 2x او x square minus 2x minus 1 equal to 0. نو دا دې به مونږ بیا سمپل کوادریټک فارموله باندې ویلیو فایند آوټ کوو چې په دې کې زموږ سره a 1 دی b minus 2 دی او c زموږ سره minus 1 دی. په کوادریټک فارموله کې چې د دې ویلیو پوټ شي زموږ سره فارموله څه ده x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a. دې کې ویلیو پوټ کا زموږ سره به راشي چې minus 2 minus the b value minus 2 the plus minus under the root minus 2 whole square minus 4 a زنګ سره 1 دی او c minus 1 دی
divided by 2a. زنگ سره به دا راشي چې plus 2 plus minus 2 2s are 4 minus او minus په plus شي 4 divided by 2 which is equal to 2 plus minus under the root 8 divided by 2. زنگ سره برابر شي چې 2 plus minus 4 multiply 2 divided by 2 which is equal to 2 plus minus 4 چې بات راشي دا به 2 راشي 2 divided by 2. د دې دوانو ټرم نه به مونږ 2 کامن واخلو زنګ سره 1 plus minus under the root 2 راشي divided by 2 دا به بل سره کټ شي مونږ سره به د x یو ویلیو 1 plus under the root 2 راشي بل به 1 minus under the root 2 راشي. او زنګ سره question number 2